د لنډ کوتلو سیدونکو اته کلن شاه فیصل په خوله او عصبي نظام مفلوج شوی دی. د پولیو ځایي چارواکو په وینا هغه د پولیو ورس ښکار شکمن ماشوم دی چې ورته ایف پی یا اکیوټ فلاسیډ پیرالیسس ویل شي. پولیو چارواکي د شاه فیصل څخه د پولیو ورس نمونې راټولې کړي او نن یې په اسلام آباد کې موجود کامی صحت ادارې ته استوي چرته چې پولیو ورس لیبارټری ټیسټ کولی شي. د متاثر ماشوم پلار عظمت خان څوک چې په خپل هم د پولیو وایرس له وجې په خپه معذوره شوی وای په کور کې موجود 15 کلن ټول ماشومان یې د پولیو په ضد واکسین کړی دی خو شاه فیصل اته کلن دی. هغه ویره څرګندوي چې د شاه فیصل د پولیو وایرس نمونې مثبت رپورټ نشي ولې چې د پولیو وایرس کارتن د ټول عمر لپاره معذوره او کړاوونو سره مخ کیږي. محسوس دا را دي چې یو شي بس خپل هم دغسې پولیو کې په تېره شو مخکې دا کتلی نه وي که نه دغه پولیو مازوره نه شي یو وسله یې ښه کړه ماشوم نه وي چې وسله پاکې ښه کړه یو سړ مزغو خپله مې وي چې وسله یې ښه کړه پوه شي ټول مازوره هغه نه شي که نه دا سخته بیماري ده. چارواکی وای د شاه فیصل په شان خیبر پختونخوا څخه تیر شوی پولیو کمپاین کې آتش پیته نور د پولیو وایرس له وجې متاثره شکمن ماشومان رپورټ شوي دي. بلخوا د صحت ماهرین وای پولیو وایرس په یوه سیمه کې د غیر واکسین ماشومانو له وجې په اسانۍ سره یو ځای نه بل ته خورېږي او هغه ماشومان په نښه کوي کوم چې پولیو وایرس په ضد نه واکسین کیږي. ارشاد خان په لنډی کوتل کې د پولیو افسر دی وای زیاتره انکاری خلک یې په دې خبره ماشومان ته په پولیو ضد څاڅکو اچولو کانې کړي دي چې هغه په خپله د مازورې ژوند تیروي. دا کوم پولیو بیماری چې ده نو دې در نه زه تیر شوم دا صرف دا نه ده چې یو ځل تا ته پولیو وشو بس ته ستا دا درد کم شو په ژوند د وړوکوالي نه واخله د خپل کور چار چاپل کې گاونډ کې د هغې تکلیفونو نه وقله بیا تعلیم نه ځي تعلیم نه پس روزګار نه ځي بیا معاشرې حصه جوړیږي نو دا ټولو کې د کوم چې پولیو بیماری تا ته لګي نو هغه درد به تا ته بیا بیا محسوسږي. د خیبر پختونخوا د پولیو د مخنیوي ادارې وینا تر مخه روستی پولیو کمپین کې ټوله صوبه کې 1,03,000 ماشومان ته پولیو ضد څاڅکي نه دي میلو شوي. دې ترڅنګ د خیبر پختونخوا بیلابیلو سیمو په چاپیریال کې د پولیو وایرس مثبت نمونې هم رپورټ شوي دي خو چارواکي خوشبینه دي چې پرله پسې پولیو کمپاینونو له وجې د جنوري میاشتې راسې پاکستان نه د پولیو مثبت پیښه نه ده رپورټ شوې. پاکستان کې سږ کال د پولیو وایرس یوازینۍ پیښه د بلوچستان کې له عبدالله څخه رپورټ شوې ده. شاهین افریدی، وایس آف امریکا، ډیوا، ضلع خیبر.